ډیره بخښنه غواړم، ډیر متوجه اوسېږئ، دومره بهترینه شعر چې یعنی په ټول عمر به څوک نه وایي، او داسې یو معناداره تحقیق. هغه لاس کوټي چې وایي وایي لاس کوټي راوله، نن یې پارلمان ته هماغه لاس کوټي ور وړي وو. خلک وایي ځان نه یي جهان دی. آفرین. ما همیشه ویلي چې افغانستان دی نه یي ځان دی. آفرین. د خوشحال خان خبرم په یاد ده، هغه دې پرې نه خوده، مغزه یې لا په ځای نه دي چاته دې ولس سره سر په څنګ وهل. لیول څه یو مسافر دغسې په ایران کې یو شعر لري، هله جومات مو مناره نه لري کشکه پیره په که ماشوم تون دې سپاره نه لري دنګ ورته قرآن هله میله د راکت کورنه راوله دغسې ورانه ډیره مو کتاره نه لري لعنت دې در باندې راشه دا لس کوټي کو لاس بزغلی دغسې د زړه پر لملمه چې باران ووري که له آسمان نه څاڅکي نه پرېوتل اوبو به ورکړو اوښکې څاڅکي څاڅکي زبردست دغسې د توپک ماته شپېلۍ بیا میا نشته د توت پر شنه څانګه یې ونڅوه چې ښوونځي ته ترې ټالې جوړ کړو هله ګولۍ د ټانګ راوه کوچنیوالی کې زما بهترین ملګری خرکار شو. بالکل وزدم خوښېږي، وزدم خوښېږي متل خو دې زده افغانستان خوشحال خان خبرم په یاد ده، مغزه لا په ځای نه دي چاته دې ولس سره سر په څنګ وهل. آفرین. لیول څه یو مسافر په ایران کې یو شعر لري، هله جومات مو مناره نه لري که ماشوم توندې سپاره نه لري. آفرین. هله میله د راکت کورنه راوله ورانه ډیره مو کتاره نه لري. آفرین. راشه دا لس کوټي لس کوټي کو لاس بزغلی د زړه پر لملمه چې باران ووري که له آسمان نه څاڅکي نه پرېوتل اوبو به ورکړو اوښکې څاڅکې څاڅکې. آفرین. زبردست. د توپک ماته شپېلۍ وشرنګوه. آفرین. د توت پر شنه څانګه یې ونڅوه چې ښوونځي ته ترې ټالې جوړ کړو. آفرین. هله ګولۍ د ټانګ راوه خړوا کوچنیوالی کې زما بهترین ملګری خرکار شو. نه ریښتیا درته وایم، اما ستونه ډېر خوښېدل ماشاءالله. افغان یو نړۍ مننه افغان مشه دا راجیږي په پارلمان کې طالب ته اخطار ورکی، دا راجیږي آسیا او اروپا سره یو ځای، همدغه سړي د هند اقتصاد جوړ کړی، همدغه سړي روسیې نه جماهیر شوروي جوړه کړې وه، همدغه سړی د نړیوال بانک رئیس و، همدغه سړی لومړی مفکر ده. خدای قضاوت تاسو کوي افغانانو، او هغه خو یې لا څه کوي، ډېره خندونکې خو یې دا ده چې ډز په پغمان کې چاودنه په پغمان کې کېده یې پارک کې داسې کوي. دا سینا نه ده، دا زغره ده. ها مرمۍ راوخړوه، مرمۍ راوخړوه، څه لعنت دي وي په تا باندې یاره. اوس به امریکانو وایي که نور مو هېڅ نه که دا په تاریخ کې ولیکي، داسې یو خر، داسې یو بېغیرته سړی مو د افغانانو په سر ولسمش کړی وي چې کم از کم خپلې خبرې نه وې زده. داسې کار د مرسي وکړي، دا د صدام وکړي، بې غیرته دا د تا غوندې دوسانو
سټایل نه ده چې ته دا واسکاټ کله دسې کله کلیوان غرد غندې کله دسې کې کله خار په ونه خېځې کله د توپ مرمۍ خړې کله جنازې دوه واري کوې څه په یو وحشي ځناور مسارو کار ده دا لیونی سوی دی قاری هغه جنرال صاحب دا ټول لیونی سوی دی دا ټول کنه دا څه شي دا مرګریم طالب نه منم طالب نه منم طالب دی نیو د راتلو مخه نیسم دی طالب نیو دی راتلو مخه هغه غل پلار دی نسینی ولای او دی غلزو خو ما او تا دوار دی لوګار یو خسره پیزن کنه ریوارس سر خاوله طالبان آزاد ک پلارنای کله دی او شرمیدلیا په دې باندې نه کیږي چې دا کورتۍ دسې کا او کورتۍ دسې کا په دې شیونو باندې خلک نه څه ډاروي قسم په خدای ته چې سپڼه خدي ومه که راجیک سولې بېرته دې لاس مې راباندې قاته که د یوې څپېړې سړی او لیونیه مازغه به دې د پارلمان په چت باندې سریخي ته څه شی 95% کولمه د پلاستیکي ده غیر له شفتالې او له رشکې نه بل شی خوراک نه لري سر کې د مزغو په ځای دا اوسې زه د بنګلادیش د جراحي روغتون ته بیا یم عملیات کوم که ته په سر کې شل مږې نه وې بیا راته ووایه سر دې له موږکو نه ډاک ده لوده لوده بیا واسکټ زه که یو سړی یې وکړي چې کم از کم یوه قواره ولري یو باډي ولري یو ځواني ده دا څه شی ده لوده خره ته د یو هېواد ولسمشر ځان ته وایه ته بیا راځې د طالب د راتلو مخه نیسې ورکسه رزیله په خدای بلا دې د هاشم لوګري در په سر کې دومره خو وایې چې سعیده دومره ډېری دې خوسې کړله د افغانانو د تندي داغ سولې خبرې زده که انسانیت زده که سړیتوب زده که د یوې څپېړې سړی نه خبر ته دې پرام ته دې باګرام ته منډې ور وهلې د سرتېرو منځ ته ویل ته خو هماغه سړی ته خو هماغه سړی چې سکاټ میلر ته دې پرام ته دې پټ پټ خطونه لېږه خو هماغه سړی د سکاټ میلر بغیر اجازې ښځه دې ورسره یارانه لري پردیو په الیزو کې به نه څملې لیوان غرته لودا و شرمېږه خپل خیاطان دې در باندې شرمېږي هغه څوک چې تا ته کمپاین کوه تا نه بېزاره دي هغه چا چې تا ته بابا ویلې نن درته خاین وایي هغه چا چې ته پیلسوب بللې نن درته شړونګا وایي ورزیله یو کس ته ماته وښیه په همدغه سوشل میډیا په دې رسنیو کې چې هغه ووایي چې یاره دا سړی د ساتلو سړی ده یوه ورځ مې چا ته وویل وایم دا غرغره کوي وایي بلا دې هغه رسۍ ور په سر کې دا وایي وی سه آلته چیرته رودینیل کې خطا کوي بس دغه چال زده ده چې هغه ته لاړ شي دا څه ورته وایي جلسو ته بس لاسونه لکه د فرعون یې داسې نیولی اوس یې پکې هغه نوی شای زده کړه داسې څه کوي او لودا او خره تر تا نه د اول سم ماشوم په وله هوښیار ده داسې به کوي لاس به داسې کړي سار به ټیټ کړي عجیبه کارونه کوي نظره او نظره بس غیر له دې چې هغه ناظر ډرامه خو به م لیدلې وو په بی بی سي کې ناظر بل څه کار خان صاحب دغه دې کار ده ته خدای سي ته قطر ته لاړې تا څه وکړه تا په یوه دقه ویډیو کې اووه ځله خندلې دي ادې خندا جای و او شرمېدلې ته د هغه چا دربار ته ورغلی وې چې تا د انسانیت په سترګه نه ورته کتل ته هغه چا ته ورغلی وې چې 15,000 زندانیان یې درنه په زور خلاص کړه ته هغه چا ته ورغلی وې چې په امریکانو د هغه خلک خرڅ کړي وو هلته د څه شي خندا تا کوله نور تا څه وکړه په قطر کې په یوه دقه کې چې سړی ووارې وخاندي د هغه بل خر یا بایسکل ساز پینادوز د سی آی او د بلکواټر جاسوس هغه هغه هم دی ورسره همدغسې یو لیوه و سړی ته خو کم از کم ته خو به قوم لرې تربور به لرې له دې بې حیثیت سره ته څه کوې ولیان غر ته ډېره زیاته بښنه غواړم انجینر صاحب محترم په کار ده همدسې چې د ده اصلي څېره افغانانو ته معلومه شي لا رسوا شي لا ذلیله شي زبیر افغان